अस्सलाम वालेकुम। नन ज़मूंगा टॉपिक दे एंजाइम नॉमेनक्लेचर, मतलब एंजाइम लमूंगा नमूना संग वर्कड़ी दी द सप बेसिस वर्कड़ी दी और द्वी सस कारونه के नो मेनी एंजाइम्स बट नॉट ऑल एंड इन अ सफिक्स ASE। ډیر एंजाइम्स داسې دي چې هغوی په سفیکس ASE باندې ختمیږي. لکه فار ایگزامپل مارکریز، مطلب زمونږ سره چې کوم سفیکس دی لاحقه هغه ورسره مونږ څه لګو ASE ورسره لګو. سفیکس څه ته وایي؟ وروسته چې کوم یو څیز ولګي. پریفکس څه ته وایي؟ کله چې مخکې ولګي. نو مطلب په انزایم نامنکلیچر کې مونږ پریفکس نه بلکې سفیکس لګو اخره کې ASE. خو یاد ساتئ ناٹ آل، په ټولو کې نه. فار ایگزامپل پیپسین ټریپسین وغیره چې کوم دی په دې کې زموږ سره ASE نشته. 6 میجر انزایم کیټیګریز دي زموږ سره. اولنی نمبر دی اکسیډو ریډکټیزز. اکسیډو ریډکټیزز څنګه چې د نوم نه ظاهره ده اکسیډیشن او ریډکشن ریاکشن پکې کیږي. نو کیټالایز اکسیډیشن ریډکشن ریاکشنز فار ایگزامپل AH2+B، نو دا زموږ سره د A سره هایدروجنز شته، د A سره هایدروجنز شته، دلته د B سره هایدروجنز نشته. نو پر پروډکټ سایډ باندې بیا زموږ سره د A سره هایدروجنز نشته او د B سره شته. نو مطلب دا دی چې د A نه هایدروجنز راوویستلی شول، د اکسیډیشن وشو، او د B سره هایدروجنز ایډ کړی شول، مطلب د ریډکشن وکړی شو. اکسیډیشن ریډکشن خو به پیژنئ. اکسیډیشن زموږ سره ایډیشن آف اکسیجن، اکسیجن د یو څیز سره ایډ کولو ته څه وایي؟ اکسیډیشن وایي. ریموول اف هایدروجن مطلب هایدروجنز ترې راویستل، دې ته څه وایي؟ اکسیډیشن وایي. یا لاس اف الکتران، دې ته هم اکسیډیشن وایي. نو دا درې څیزونه چې تاسو ته د اکسیډیشن دپاره یاد وي، ایډیشن اف اکسیجن، ریموول اف هایدروجن او ریلیز اف الکترانز، دې ته څه وایي؟ اکسیډیشن وایي. نو چې کله تاسو ته اکسیډیشن یاد وي نو ریډکشن د دې الټه دی، هغه به تاسو ته پخپله بیا یاد وي. مطلب ریلیز اف اکسیجن، گین اف الکتران اینڈ گین اف هایدروجن، دې ته بیا مونږه ریډکشن وایو. نو په دې ځای کې زمونږ سره د A نه هایدروجنز ویستې شول، اکسیډیشن یې وشو، او B ته هایدروجنز جمع کړی شول، د ریډکشن وشو. نو په دې ریاکشن کې زمونږ سره اکسیډیشن ریډکشن ریاکشنز کیټالایز کیږي. ایگزامپل دی اکسیډیزز، پر اکسیډیزز او اکسیجنیزز. په دویم نمبر کې راځي زموږ سره ټرانسفیریزز. د نوم نه ظاهره د ټرانسفر به پکې کیږي، د ګروپ چې کوم دی زموږ سره د یو نه ټرانسفر شي بل ته. کیټالایز ریاکشنز انوالوینګ ټرانسفر آف ګروپس. A دی د A سره یو ګروپ دی X، د B سره ګروپ نشته، خو په پروډکټ سایز باندې که تاسو وګورئ نو د A سره اوس ګروپ نشته او د B سره شته. مطلب په دې ریاکشن کې د A نه دغه ګروپ را ټرانسفر کړی شو B ته. ایگزامپل کې راځي زموږ سره ټرانس کارباکسیلیزز او ټرانس میتایلیزز. تھرډ نمبر کې راځي زموږ سره هایډرولیزز. هایډرو مینز واټر. نو د دې مطلب دا شو چې کلیویج اف بانډ به پکې کیږي خو بای د ایډیشن اف واټر. په دې ځای کې که تاسو وګورئ د A او د B په منځ کې زموږ سره بانډینګ موجود دی. مونږ غواړو چې دا بانډ مات کو، خو مونږ یې د واټر په ذریعه باندې مات کو. نو اوس په دې ځای کې زموږ سره د A او د B په منځ کې بانډینګ نشته. نو بانډ مات شو، د چا په ذریعه مات شو؟ د واټر په ذریعه مات شو. نو په دې قسم ریاکشنو کې چې کوم انزایم استعمالیږي هغه قسم انزایم ته مونږ څه وایو؟ هغه ګروپ ته مونږ وایو هایډرولیزز. ایسټریزز، فاسفیټیزز او پیپټایډیزز چې کوم دی د دې ایگزامپل دی. څلورم نمبر کې راځي زموږ سره لایزز. لایزز کیټالایز ریاکشنز ان وچ water, carbon dioxide and ammonia are removed to form a double bond or added to a double bond. مطلب دا سیزونه به یا زموږ سره ریموو کیږي نو ډبل بانډ به جوړیږي، یا به دا سیزونه مونږ ایډ کوو نو ډبل بانډ که د مخکې نه موجود و هغه به ماتیږي. په دې قسم ریاکشنو کې یا خو به په یو سیز کې د مخکې نه ډبل بانډینګ موجود وي، مونږ به ورته دا ایډ کړو نو هغه ډبل بانډینګ به پکې ختم کړی شي، یا به پکې د مخکې نه ډبل بانډینګ نه وي موجود خو مونږ چې کوم دی دا سیزونه به ترې راوباسو نو پخپله به په هغوی کې ډبل بانډینګ جوړ کړی شي. فار ایگزامپل که دې ځای کې تاسو وګورئ د A او د B ترمنځ زموږ سره ډبل بانډینګ موجود دی، مونږ ورته XY چې کوم دی ایډ کړل. اوس په دې ځای کې
چونکې چې دا د ایکس او د وای سره بانډینګ جوړوي نو خو شته کوم چې د مخکې نه پکې کوم بانډینګ موجود وي هغه به ماتیږي نو ځای به پکې د بانډینګ دپاره پیدا کیږي نو چې دوی زموږ سره مخکې نه پکې ډبل بانډینګ دی د بانډینګ ځای پکې نشته خو چې دوی د دې سره بانډینګ جوړوي نو خامخا به ورته زاړه بانډونه ماتوي نو د A او د B په منځ کې به ډبل بانډینګ مات شي سنګل بانډینګ به پیدا سنګل بانډینګ به پاتې شي او چې کوم پکې د نیکسټ بانډینګ هغه ځای پاتې شو نو هغه به یو د ایکس سره چې کوم دی بانډینګ وکړي او یو به د وای سره وکړي نو زموږ سره پکې ډبل بانډینګ موجود و مات شو نو دې قسم انزایمز ته موږ وایو لایزز اگزامپل دی ډي کارباکسیلیزز او ډي امینیزز پنځم نمبر کې راځي زموږ سره آیسومیریزز د نوم نه ظاهره ده آیسومرز آیسو وایي سیم ته او مرز وایي یونټس ته لکه فار ایگزامپل ګلوکوز او فرکټوز ګلیکټوز چې کوم دی دا زموږ سره څه دي د یو بل آیسومرز دي اوس که ګلوکوز ته موږ وګورو هغه زموږ سره الډیهایډ دی فرکټوز زموږ سره کیټون دی نو سیم کیمیکل فارموله بټ ډفرنٹ سټرکچرل فارموله نو زموږ سره کیټلایز انټر مالیکولر ری ارینجمنٹ په آیسومریزز چې کوم زموږ آیسومریزز چې کوم دي زموږ سره دوی څه چل کوي یو آیسومر بل ته چینج کوي مطلب انټر مالیکولر ری ارینجمنٹ کوي په مالیکول کې چې کوم دی زموږ سره څه چل کیږي د دوه مالیکول په منځ کې چې کوم ری ارینجمنٹ دی نو هغه پکې کیږي فار ایگزامپل A زموږ سره A ډیش ته کنورټ شي هغه A دی هغه کیمیکل فارموله ده خو لږ غوندې چې کوم دی څه شو چینج شو A ډیش نو د دې کې راځي زموږ سره اپیمریزز او میوټیزز شپږم نمبر راځي زموږ سره لایګیزز لایګیزز کې زموږ سره کیټلایز بانډ فارمیشن په دې کې به زموږ سره دې کې زموږ سره هغه انزایمز دي چې دوی هغه ریاکشن کوي په کومې کې چې بانډینګ جوړیږي په کومې کې چې زموږ سره لایګیشن کیږي په دې کې به زموږ سره ATP هایدرالایسیس چې کوم دی کیږي مطلب د ATP به پکې څه کیږي ماتیږي به پکې فار ایگزامپل A او B دی د دوی په منځ کې بانډینګ نشته دلته کې د A B په منځ کې بانډینګ جوړ شو لایګیشن وشو خو په دې کې زموږ سره د ATP چې کوم دی هایدرالایسیس وشو ATP پکې مات کړی شو ADP ته او انارګینیک فاسفیټ ته